بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نوم د الله چې هغه بے حد مهربان دی او رحم کوونکی دی. رحمان عام د دنیا کې هر چا له ورکوي، رحیم خاص صرف مؤمنان دپاره په آخرت کې. تمام صفت الوهیت او د خدای توب او ښکلو ښکلي دا ثابت دي، د ثابت لفظ برابر ثابت دي، الله لا ثابت دي الله لا. دا چې الله دا الله موصوف دی، دا رب العالمین مضاف مضاف الیه په تعبیر له یوې کلمې سره دا صفت دی. دا داسې الله چې مربی د عالمین، د عالمین جمع د عالم ده، عالم لفظ کې مفرد دی خو معنا کې جمع ده، ځکه قوم په لفظ کې مفرد دی خو معنا کې بزرګونو ته وایي. نو عالم عالم یو عالم د اسمانونو دی، یو د غرونو دی، یو د ځمکو دی، یو د ځنګلونو دی، یو د سمندرونو دی، یو د انسانانو دی، یو د جناتو دی، یو د پرندگانو دی، یو د درندگانو دی، یو د چرندگانو دی، یو یو عالم دی. د دې ټولو مربی الله دی، پالونکې او ساتونکې الله، د اسمانو مربی الله پاک دی، ځکه چې دې ټینګ کړی دی. نه سوری کېږي، نه چودی کېږي، نه دېنه ټوکړي راغورځېږي، نه ماتېږي. دا د تربیت چې کنه دارنګه د ځمکې مربی دی، د انسانانو مربی دی. داسې حمد حمد الشاکرین دې ته مجرور بنزع الخافض وایي. دا اصل کې دی که حمد الشاکرین، حمد د شاکر په ټولو شکرونو کې اوچت حمد دی. په ټولو حمدونو کې حمد د شاکر چې شکرې ادا کوي د خدای پاک، دا هغه ډېر اوچت دی. نو د خپل حمد مشابه د تشبیح ورته د حمد د شاکرینو سره، او دا اصل کې دی که حمد الشاکرین. حاشکه چې تو وګورې ته به دا خبره کړي، والصلاة ورحمت کامل دی نازل، الافلام پکې د پاره د کمال دی، والسلام سلامتیا کامل دی نازل وي. ها دا نازله دا علا سره لګي، په بهترین د مخلوقات مخلوق باندې خیر اسم تفضیل دی په عربی کې، نو بهترین تفضیل په اسم تفضیل ترجمه وکړه، په بهترین د مخلوق باندې او بهترین په تمام کائنات او مخلوق کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. دا محمد دا د دینه خیر البریه دی، دا اعدا علا خیر دی کنه. نو دا محمد بدل دی د دې خیر نه، ښه هغه محمد صلی الله علیه وسلم دی. او په اولاد د دې باندې الطیبین چې هغه الدرونی پاک دی، طیب کې باندې عقیدی په لحاظ پاک دی، او د بغض نه پاک دی، د کینې نه پاک دی، د حسد نه پاک دی. الطاهرین چې په ظاهر کې پاک دی، ظاهری جسم پاک دی. فرمایلی دی رسول الله علیه السلام، تعلموا صغر جمع مذکر امر حاضر دی، د باب تعلم یا تعلمون، تعلموا زکه الفرائض یعنی علم الفرائض، دیگر حذف دی مضاف کی حذف شوی دی او الافلام دا غیب دی قائم دی. تعلموا علم الفرائض دا و منصوب مجرور بیا وای دی، اگر او باسی او مفعول ولا او باسی دا بیا مجرور وای دی. اوس چوبی اگر حذف شوی دی دا مضاف دی قائم دی په مقام د مضاف باندې. تعلموا الفرائض وعلموها، دا فرائض په تعویل د جماعت سره مؤنث دی، که فرائض جمع د فریضتون ده، نو په تعویل د جماعت سره دا مؤنث ده. ها زمیر و ذکر راځي کو او به او غیر فرائض الناس خلق تا تغیر دي له کو نو تاسو ورته او خه لرشه ورته. فانها دا زمیر په تعویل د جماعت سره دا علم دا فرائض شي دي، دا نصف علم دی، نصف علم دی په مقابله د ټولو علمونو کې دا نصف دی. دې ته چې نصف وي د دې دوه وجې دي، یو خو د دې لپاره دا نصف ورته وي چې د انسان دوه حالتونه دي، یو حالت د حیات دی، یو حالت د ممات دی. حیات چې کله دې جمع دي نو ټولو علومو د ده سره تعلق دی، د فقه، د اصولو، د حدیثو، د قرآن، د ترجمې، د صرف نحو کې چېرې زده کوي که نه، نو دا به ټول علوم د علم الفرائض او د میراث نه علاوه دا د جن سره تعلق لري. او دا میراث چې دی مړ شي نو د مرګ سره تعلق لري. حالتونه دره شو، چې دره شو نو یو حالت اخواشه ټولو کتابونو ته شه، ټولو علومو ته شه، یو حالت صرف میراث ته شنو په دې لحاظ. یو د نصف العلم د دې پوجه وي چې اهمیت او عظمت د دې علم ډېر دی، چې دا خلق زده کی تحزیز دی، تحزیز تیزورو ته ولا یحضو
تحسیس دې ته وایي چې برنګ اخفقي او بارکي ورواجه په یو سیس باندې چې خلک دا علم زده کی او حاصل کی د دې لپاره او دنیا کې ورو باندې عمل چې نه کیږي هغه علم میراثي د دې په مفهوم او د دې په مقصد او په مراد باندې به خلک عمل نه کوي یعنی حساب نه لور له ورکی نه به خوري له ورکی نه به روانه له ورکی نه به خور له ورکی په ټوله باندې به قبضه کړي قال علماؤنا فرمایلی د علماء احناف زمونږ الله دې په هغو رحم وکړي تتعلق بطرفة الميت وابستدي تعلق لري جوړاو دي په مال متروکه د مړي سره طریقه په معنا مصدر په معنا د مفعول لخه په مال متروکه د میت سره څه متعلق دی چونکې دا حقوق په تعویل د جماعتونو سره مونث سره فعل ول ځکه مونث راوړو نو تعلق لري وابستدي نښتي دي په طریقې د مړي پورې څلور حقوق حقوق أربعة دا موصوف دا صفت حقوق سلو خم مرتبة ترتيبات چه كم اول ناغب اول كل غالي كم چه درهم دا غب درهم درجة كده كم چه درهم دا غب درهم مرتبة كده كم چه سلورم دا غب سلورم زي كده انا آغا سلور كم كم دي الأول منها اول دا غي سلور حقوقنا داري چه يبدأو شروع بكل شبه يبدأو يوه يبدأو خوشيوه لخبه مرده بحراجه كي كرنا يبدأو شروع بكل شي دکه مره بخبره نشي شروع بكله ما تا ناغه وارسان خفلوان چه کم دي اغيب شروع بكينو يبدأو شروع بكل شي فكفن قولو لدي مره سر اهي زمير چه کم دينو دي تراجه لخا ويب ذكر فكفن قولو لدي مره سر افسپارلو لدي مره سر من غیر تبذیر بغیر د زیادت نه د فضول خرچ نه نه په عادت کې نه په قیمت کې عادت کې به هم زیاتې نه کوي د نارینه هم او د زنانه هم عادت د نارینه درې دی څلور کوي به نه عادت د نارینه د کفن پنځه دی شپږ کوي به نه د ښځې د ښځې یادو د زنانه پنځه جامې دی هغه شپږ کوي نه نو که چېرې دا نارینه غواړي څلور پرې د زنانه غواړي شپږ پرې دا تا تفضیر وکړو په عادت کې تفضیر دې څه وکړو په عادت کې دارنګې عام قیمت والا کپڑا به اخیستی شي شل روپۍ یا دېرش روپۍ ګز دا ده چې ته ورته په درې سوه روپۍ ګز واخلي نو دا په قیمت کې به هم تفضیر نه کوي دا خو د تفضیر مه خبره شو مثلا دارنګې نقص او کمی به هم نه کوي په جامه د نارینه د کفن کې چې هغه درې د دوه کوي به نه یو کوي به نه الا من عذر لکه حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه کفن چې هغه عذر هغه کفن کفایه هغې ته بیا ویلی شي نو کمی به هم نه کوي ولا تقطیر تنقیص نقص به هم نه کوي نو په عدد کې د نارینه چې درې دي دوه کوي به نه د زنانه چې پنځه دي څلور کوي به نه دارنګه قیمت کې هم نه کوي چې په دې شو په غږ عامه کپڑا خسي کې ته ولې په 500 روپے غږ معمولی او باریک خراب کپڑا واخلي په قیمت کې هم د زنانه او د نارینه تقصیر او تنقیص او کمی نه کوي دا دا چې اوشي تکفین تجهیز څه ته وایي په عربی کې دا وایي تعریف تاسو کوي ما یحتاج الیه المیت که یحتاج وای نو ام ټیک دی که مجهول شي که ما یحتاج الیه المیت نو میتو به فاعل شي هغه چې ما یحتاج الیه المیت من وقت موته الی وقت دفنه چې هغې ته مړی محتاج دی د وخت د ساختونه تر وخت د ښخېدو پورې چې دې کې کوم کوم حالات راځي نو هغه ته ټولو ته تکفین او تجویز وي هغه شروع کېږي د غسل نه د قبر که نستلو نه قبر ته وړلو نه جنازې له وړلو نه جنازې کولو ته بعضې علاقو کې په ګاډي کې وړي د ګاډي غټه کرایي کراچۍ کې شوه دلته اوس هم ټریکټر کې وړي چنګ ته ځکه ډېر خرابه ده نو بیا ور هغوی پیسې ورکوي نو دغه ټولې خرچې چې راځي قبر بعضې علاقو کې په مزدورۍ کې نستی شي غسل په پیسو په مزدورۍ ورکولی شي خلک د خپل مړي نه نفرت او کرزه کوي دا ناجایز دي دا خبرې چې دي که نه دا ټولې په دې تکفین او تجهیز کې راځي ما یحتاج الیه المیت من وقت موته الی وقت دفنه ثم دپاره تر اخره راځي اول حق خو بیان شه که نه الاولو سره بیان شه ایک دي ثم سره دویم بیانېږي ښه
bize zintizali külünni hâdâ hakkun sânin diye bu kadar zeydir dedi. Ne kadar var ya ne yapar? Ne kadar kaziyon ve helal ve ne kazin şeha. Ya bu adâ kûl işi. Ya bu var kûl işi. Derde mecbur sıfatı ki o da hak. Da lazım de fuarisan o mani. Ya bu adâ kûl işi duyun dedi. Duyun pa tavirli cemaatun sana muhannes ve feyle ve muhannes ve olur. Min cemii ma bakiye de kul ağmanla ki baki şeve de pati şeve de رسول پاتی شوی دی خبرینا او دی پس دی تکفیر او دی تجیزنا فا جمیع آغا مال کی یا آغا چیز کی چی پاتی شوی دی من مالی ہی یا من ترکتی ہی من مالی ہی یا من ترکتی ہی دا امتی دی ترکی رزنا دا درم شروع شو درم حق ده دا درهم حق ده خا حق سالس دا درهم حق شروعش پس هم دا تلاخیر پارا دا آغی دوارو نرستو بیا داره دا وسایه جمع دا وسیعتون دا دا وسایه بتاوید لجماعتون سرا مونس ده دا لکلی ده خا بیا با نافس کولشی جاری کولی بشی وسیعتون دا دی ملی کچری کلی وو بشرتے کی وصیت کڑے ہو نو دلتے ام مشہور سی غلا ہو دا لازم دے پو وارثانو باندی قرآن کی دا وصیت ادا کول دا دین نمخی دی ساقی وجہ دارا چھ دین ورکول تا وارثان تیار دی لیکن وصیت تا خان نہیں تیار دے قرآن کی دا کم مخی کرے چھ دے بانے عملو شی بیا با ناسی ندلت درجہ درے مالا بیا نافذ کولی بشی وصیتونا جاری کولی بشی وصیت یعنی عمل وکولی چی پا وصیتونا دادو من جمیع ما بقینا نا من سلس ما بقیا دریم حسی دا ما بقینا تاریکینا دریم حسی دا تاریکینا ما بقینا چی کم پاتی شوی دا پس دا ادا کولو دا دین نا نو دین خو پس دا تکفیر تجیز نو تکفیر تجیز نو نوسته شو او دا دین نو هم نوسته شو بیا سلورم حق دا مال دا مڈی سره چی تعلق لری اغا داره بیا با تقسیمونی باشی باقی دا دین نا او دا تکفیر تجیز نا او دا تنفیز دا وسیط دا دری وارو نروستو بیا دا حق سلورم حق شو تقسیمونی باشی ویشلی باشی باقی ده ده قدری و سیزونه ده چی کم نوست باقی ده بین ورست هی پمین ده وارثان ده ده که ده ده ملی که اغا وارثان چه ثابت ده وراست ده هی با کتاب الله سرا پا سنت رسول سرا پا اجماع امت سرا یا ثابت تی ده تقسیم ده وراست تقسیم پا کتاب سرا ثابت ده وراثت پا ثابت او تقسیم ثابت پا کتاب اللہ سرا پا سنت رسول سرا پا اجماع امت سرا کتاب اللہ خدا خو مستقل رکو دا سنت ام دیر دینو کرا غل دے چی اجعل الاخوات مع البنات حسبتا دا سنور احادیث را غلی دی السلس خیر وصیت تجویلی نو دا سلس خوالا دے دارنگی جدی وراثت پا سنت سرا ثابت دے دارنگی نور کسان دی جدا رخصنا او اجماع دی امتن پا دیر آغلی دا اغیقیم دیر دی جگا دا مجتہدین او اندغت نمراد دا اجتماع دی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم لکا جد لکل جد دی لکا دا جد وراثت قرآن کی نشتا تا اکل اب دی دا اجماع دی امت صادت تا دارنگ نوسی دونا دی خواہ و اجماع الامت الاجماع الامت سره تدری دلائل شو د دې ثبوت لپاره نور مخکې